بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو دوست عبدالله او زه ښایم تاسو ته د ډاګ ایلسټریټر پروګرام. امید لرم چې د الله په فضل او کرم سره به دا د ډاګ ایلسټریټر 15 نمبر کلاس دی او په دې کلاس کې موږ وایو د بلینډ ټول بحث دی. ګرانو کتونکو، بلینډ ټول څه ته وایي او دا څه د کار لپاره استعمالیږي، نو راځئ چې دا په ډاګ ایلسټریټر کې وګورو. په ډاګ ایلسټریټر کې موږ سره بلینډ ټول دا دی. د دې په ذریعه باندې موږ څه کولی شو، مثلا څه یو شیپ داسې جوړوو، تور کلره جوړ کړو، بلکې دې کې زه د سور رنګ جوړ او بل شیپ دلته لاندې جوړوو. د دې سایز لږ تقریبا غټه وي، په دې کې زه زیړ رنګ جوړوم. بلینډ ټول زه راخلم، په دې اولني یو ځل کله کله به بیا په دې دویم ځل وګورو د دې په مابین حصه کې کومه ایریا وه، دا ټوله یې راته د دې کرښو نه ډکه کړه. څنګه چې کوم شیپ مونږ جوړ کړی همدغه شیپ یې جوړ کړو راته د دې نه ډکه. دا داسې ښکاري لکه ګریډ، اصل کې دا ګریډینټ نه دی. که موږ د دې بلینډ اپشنو ته راشو، موږ ته دلته کې اندازه وشي. زه په دې باندې ډبل کلیک کوم، د دې اپشن موږ ته راځي. بیا راته خیال ابجکټ ته راځو، ابجکټ کې بلینډ ته راځم، بلینډ کې وګورئ موږ سره بلینډ اپشنز دي. په دې باندې دا مې که وکړو پریویو آن کوم، دلته کې موږ څه انتخاب کړي دي، سپیسینګ کې سپیسیفاید سټیپس، یعنې دونه سټیپس موږ ته راکړه. دې کې موږ سره اول سموث دی، یعنې دا ټوله ایریا ورته داسې ډکه کړه چې موږ ته معلومات ونه شي چې دا سټیپس دي. موږ ورته وایو چې نه زما د خوښې دلته کې راته 50 سټیپه جوړ کړه. دې پریویو باندې یو ځل کلیک کړئ او پس پرې کلیک کړئ، نو ګورئ موږ ته اوس ښکاره شول. دا زیات دي اوس یو څه به دې نور هم کم کړم، مثلا 100 یې کړم. پریویو آن کړئ، آن آف کړئ، نو تاسو ته به اندازه وشي چې دې طرف نه څه سټیپونه جوړ کړو داسې، او څه یې په دې طرف نه جوړ کړو، خپلو کې یې وجنګوو. بیا موږ سره په دې کې څلورم اپشن دی سپیسیفاید ډسټنس، یعنې د دې یو د دې کرښې نه تر دې بلې کرښې پورې منځ کې چې څومره علاقه ده دا دې څومره وي، دغه اندازه ښودلو لپاره دلته کې ورته ځم چې د یو کرښې نه تر دې بلې کرښې پورې مابین حصې کې ته دې ته مثلا 10 پکزله ورکړه. ګورئ اوس 10 ورکړه، دا ډېر کم دی، مثلا 50 یې کړه. ګورئ اوس 50 پکزله یې ورکړه، دا دې دپاره استعمالېږي. بیا موږ سره دا اورینټیشن څه لپاره استعمالېږي، دا موږ سره استعمالېږي د شیپ مخ اړولو راړولو لپاره. لکه مثلا دا راخلم او هلته ږدم دلته، مثلا دا یو شیپ ما جوړ کړو، دې کې زه دا کلر جوړ کړم. دا دواړه انتخابونه یو طریقه ده د بلینډ، دا هم دا دواړه به انتخاب کړئ او ابجکټ ته به راشئ، بلینډ ته به راشئ او میک باندې به کلیک ولګوئ. ګورئ دا موږ ته جوړ کړی. زه ابجکټ ته راځم، ابجکټ کې بلینډ ته راځم، بلینډ اپشنز ته راځم. دلته کې دا سټیپس ډېر زیات دي، دا ورته زه کموم، 10 کوم. 10 هم زیات دي، مثلا 10 کوم. 10 هم زیات دي، 15 سټیپه کوم. ګورئ بلکې 3 سټیپه یې کړم، دا ورسره جوړ شو. خیال هم کړئ څنګه چې دا اولنی پروت دی همدغسې دا دویم، څلورم ټول یو شان ایښي. زه یم چې نه لږ یې تو راتاو کړي، په دې باندې اورینټیشن زه چینج کړم. پریویو آن آف کړئ، ګورئ لږ چینج کړی را چینج کړی. په دې کې داسې خاص محسوسه نه شوه موږ ته. دا چې سټارز موږ راولو په هغې کې به موږ ته ښه صفایي سره ښکاره شي. مثلا دا یو سټار ما دلته جوړ کړو، ګورئ د دې څوکه بلکل بره طرف ته، دا بل مې جوړ کړو د دې هم څوکه بره طرف ته ده.
دا دواړه انتخابوم او د دې شارټکټ موږ سره کنټرول الټ بي دی. دلته راشئ وګورئ دی لیدلی مې دی کنټرول الټ بي. د دې اپشن راغلم او سټپونه ډېر شکوم زیات دي لس کوم اوس هم زیات دي دا ورته وکړم سټپ. ګوره اوس د دې ټولو سټارونو خصوصي بره طرف ته دي. زه دې اپشنز ته راځم او پریویو آن کوم او دلته دا یو انتخابوم. دا زما او سوري دا د مثلا زه غواړم چې داسې یو کرښه ما وهلي داسې تاوه راتاوه کرښه وي په هغې باندې دا سټار راولم نو دا به په هغې کې تاویږي راتاویږي په دې سیده کرښه باندې نه تاویږي راتاویږي. مثلا د دې برش په ټول بګرې باندې داسې راغلم داسې ما یو کرښه ووهله او زه غواړم چې دا سټار دې په دې کرښه باندې داسې راشي. نو دې لپاره به دا سټار انتخاب کړئ یو ځل به دا بلینډ جوړ کړئ بیا به هغې نه بعد دا انتخاب کړئ او رابشئ په دې کرښه باندې به کلیک کړئ دلته به راشئ ابجکټ د ابجکټ کې یو بلینډ ته راشئ بلینډ کې ریپلیس پاینټ باندې به کلیک کړئ نو ګورئ زموږ هغه سټارونه راته په دې کرښه باندې برابر کړل. خو که خیال هم کړی اوس وګورئ د دې څوکه دې طرف ته ده داسې تاوه راتاوه کړې ده موږ هلته د اپشنو کې ورته دا یو انتخاب کړی ځکه د دې څوکې تاوې کړي ده تاوې کړي دي. که زه دا کړم ګورئ ټول سټارونه به یو طرف ته سیده سیده پراته وي. که زه دا انتخاب کړم نو ګورئ تاوې راتاوې راته دا دې دپاره استعمالېږي دا اورینټیشن. دلته یې لږ اندازه زیاتوم شل کوم ګورئ اوس زیات شو. بیا موږ سره په دې ابجکټ کې یو څو اپشنې نورې هم دي. یو دا ریلیز دی ریلیز معنا چې موږ سره اوس فلحال که خیال هم کړی ګورئ دا یو سټار دا دی یو د اخري دی دا منځ کې چې کوم دي دا چې هوایي شانتې دي دا یې د دې نه کاپیان یې هغسې جوړ کړي. زه غواړم چې نه دا ټول دې پرمننټ شي نو دا پرمننټ کولو لپاره موږ سره دلته کې دا ایکسپینډ دی او که غواړم چې نه بېرته د خپل حالت ته راولي یا دا اولنی او اخري دې جوړ کړي دا منځ ټول والوځي د ریلیز باندې کلیک ولګوئ ګورئ منځني ټول ختم کړل صرف اول او اخر یې پرېښودل. زه راځم ورته چې نه دا ټول پرمننټ کړه د دې لپاره زه ایکسپینډ باندې کلیک لګوم ګورئ اوس زموږ ټول پرمننټ شو. ګورئ اوس ما انډو کړو نو زموږ ګورئ ښه زه دا یو ځای نه بل ځای ته وړم ګورئ تاسو ته اوس ښکاري که نه دا صرف اولنی او اخري زموږ سټار دی او دا منځ کې هسې هوا ده. بیا موږ سره په دې کې دا ریپلیس پاینټ تاسو ته ما وښوده چې دا به انتخاب کړئ یو کرښه به ورسره انتخاب کړئ نو دلته کې ریپلیس پاینټ باندې کلیک کړئ نو هغه کرښه باندې به درته دا یو اپلای کړي. بیا موږ سره دی ریورس پاینټ داسې لپاره استعمالېږي. موږ سره اوس مثلا دلته کې یو پات دی د برش ټول په ذریعه باندې داسې یو پات جوړوو او دا دواړه انتخابونه زه غواړم چې دا دې راته په دې کرښه باندې اپلای کړي. زه راځم ابجکټ ته بلینډ ته باندې کلیک او سوري ابجکټ ته راځم بلینډ ته راځم او ریپلیس پاینټ باندې کلیک راوړم ګورئ دا راته په دې باندې اپلای کړي خو د دې اندازه ډېره کمه ده تعداد دا ډېر کم راوستل دي. دلته ورته وایم چې د دې او د دې دواړو منځ کې لس دانې راوړه ګورئ لس زیات شو نو اته دانې به یې کړو اته دانې موږ ته په دې راوستل. زه د دې اولني دا رنګ چې بدلوم چې موږ ته لږ محسوس شي د دې دویم رنګ ښه اوس زه راځم ابجکټ کې بلینډ ته راځم او بلینډ کې ریورس پاینټ ته راځم دا څه لپاره استعمالېږي دلته موږ سره دا شین رنګ چې کوم دی کور ډي سر نه شروع کړی او نیله رنګ یې ډي نه شروع کړی ابي رنګ زه ورته وایم چې دا ابي دې دلته راولئ او دا شین دلته راولئ دې لپاره موږ ریورس پاینټ استعمالوو ګورئ شین دلته راوشو او ابي دلته راوشو. بیا موږ سره په دې کې یو بل اپشن هم دی
د ریورس فرنٹ ټو بیک. اوس موږ سره د ابي د شین د پاسه دی، فهم چې د شین د پاسه شي نو دې لپاره موږ ریورس فرنٹ ټو بیک باندې کلیک لګو. اوس شین زموږ برر کړو، دا دې لپاره استعمالېږي. د بلینډ ټول په ذریعه موږ ډېر کارونه کولی شو. اوس مثلا زه یو وړوکی غوندې ګل جوړوم، تاسو به بیا پریکټس وکړئ، انشاءالله پریکټس سره به پرې پوه شئ. مثلا د پین ټول په ذریعه باندې داسې یو کرب جوړوم او دا انتخابوم او رایټ کلیک سره ټرانسفارم ته راځم. انشاءالله دا ټرانسفارم دا ټول به موږ وایو او ریفلیکټ ته راځو. ریفلیکټ کې هوریزونټل انتخابوم او کاپي باندې کلیک لګوم. ګورئ دې کې کلر اچوم، کلر پکې نشته. دا کلر مې پکې واچوم. اوس دا دواړه انتخابوم، ابجکټ ته راځم، بلینډ ته راځم او میک باندې کلیک لګوم. ګورئ د دې منځ کې موږ ته کرښې واچولې، دا یې خپلو کې بلینډ کړه. په دې دواړو باندې کلیک لګوم، دا بلینډ هغو ته لږ زیاتوم، مثلا شپږ یې کړم. ګورئ موږ یې لږ زیات کړ په دې کې دا کړ. اوس زه روټیټ ټول راخلم او آل سره دلته کلیک لګوم. دېرش نه پنځه څلوېښت مې کړ، پنځه څلوېښت درجې موږ ته دا روټیټ کړم. کاپي باندې کلیک لګوم، کنټرول ډي سره وکیټ اخلم، کنټرول سی کنټرول اف یو ځل یې بیا لږ روټیټ کړم. دا موږ سره چې ګل جوړ شو. داسې موږ ډېر قسمه کارونه په دې کولی شو، ډېر بیکګراونډونه موږ په دې ذریعه باندې جوړولی شو. تاسو به بیکګراونډونه کتلي وي داسې شکل کې. مثلا یو ریکټینګل جوړوم داسې، په دې کې زه رنګ اچوم، دې کې زه یو شی مې دلته دا لاین مې دلته جوړ کړم، یو دې ځای کې جوړوم. کلر ختم، دواړه انتخابوم، اوبجکټ ته راځم او بلینډ ته راځم، بلکې دې دواړو کې آوټلاین اچوم سره. آوټلاین لږ دې نه ډارک کړم. دا دواړه انتخاب دي تیار، راځم بلینډ میک باندې کلیک کوم. دا لږ زیاتوم دې ځای دا ورته کوم 200. ډایرکټ سلیکشن په ذریعه باندې داسې انتخابوم، داسې او داسې انتخابوم.
انتخابوم میک کلیپینګ باسو کلیک تاسو به داسې بیکګراونډونه ډېر کتلي وي نېټ کې. انشاءالله څو ورځې وروسته بیا زه څو ډیپلومې او داسې سرټیفیکیټ او څو ډیزاینونه تاسو ته ښیم. د بینر ډیزاینونه به انشاءالله جوړو، هغې کې به دا ټول بیکګراونډونه او دا شیونه به جوړو به انشاءالله تاسو به پرې ښه کنسپټ کلیر شي. بس نن ورځې لپاره مو دومره. که دا ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ او خپلو ملګرو دوستانو سره شیر کړئ، او دا که چینل هم اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو ضرور یې سبسکرایب کړئ، تر څو چې بلکې داسې ملاقات کوو د الله په امان.